چې د مینو زړونو سا ایله په سا شوه د مینو زړونو سا ایله په سا شوه چې د ښکلو د سپرلي تمه پیدا شوه او د باران دپاره هر څوک په زارۍ و چې قبوله خدای خبر د چا دعا شوه او د مودو نه یې د قهر په نظرو د رحمت سترګه یې مونږ بله بېګا شوه او په دېخ کې باران کې ګرانه ده چې راشي زړه کلار شه دغه تمه نن خطا شوه او ستا غزلو دومره مسته کړه او تره د رګ رګ وینه مې ډکه د وفا شوه او دغه څو شعرونه نور هم چې زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځ شي زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځ شي او ورانه یارانه شي چې سود زیان پکې ترمنځ شي او زه چې اراده درتلو ستا کلي ته جوړه کړم نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځ شي اور به ستا د شونډو نه پخوا یې نه اغوستی و خدا شکر وباسه چې پیزوان پکې ترمنځ شي او ښه زمونږ خبره روغې صلحې ته نږدې شي خو څوک هم او ترغه مازان پکې ترمنځ شي چې په کوم هنر باندې د وخت خپلو پردو خوړو خلکو پښتو خوړه ګوره موږ پښتو خوړو سره له خپله بېوسي په مخ څپېړې راکوي څه د چا نازو اداګانو ملازو خوړو او مونږ چې واړه واړه رالوی کړه د خپل زړه په غوښو جاړو به نه چې نن هغو ساتلو سپو خوړو مونږ چې واړه واړه رالوی کړه د خپل زړه په غوښو جاړو به نه چې نن هغو ساتلو سپو خوړو او په دې ارمان کې یو تره چې به ټک شي کله هره لمحه د لیوني زړه درزېدو خوړو او دغه څو شعرونه نور هم ته بار بار د نو شعرونه چې نوي الهام ته مې د وخت جبر بیخي نه پرېږدي یاران غزل غواړي او مونږ غریبي نه پرېږدي زما بچی به څنګه پښتو لیکل وستل زده کوي ورته نصاب کې چې پښتو څوک لازمي نه پرېږدي او ډېر زیات خفه د پښتنو د نوي نسل کړم نو هر څه چې پاک خرایي برید ګیره زلمي نه پرېږدي او دا د بارودو تور لوګي او سرې لمبې د ګولو نښې په ګل ګل پښتونخوا کې د سپرلي نه پرېږدي ګوره په دې خاوره د جنګ او د دهشت له ویرې مرغۍ خو پوه شو اوس په جالو کې بچي نه پرېږدي او دغه څو شعرونه به نور هم چې نه پښتو له نه کورسو له غرضي مري پښتانه صرف په نوم د غیرتي مري او خپل سود زیان باندې خدای ګوکاریانې خوشحالیږي بس مدام په شاباسي مري او د آباد اسلام آباد په نوم جلسو کې پیسې څوک خوري او د چا پکې بچي مري او چې تر څو روان بې لارې پښتانه وي نو تر هغې به هم داسې لاروي مري او عجیبه شان تماشه د راشه وینه غاټان مخکې او په ګولو خواران وروستي مري او چې په حال کې د پښتون دا کوم کردار دی نو ستر تاریخ پتې او تره د ماضي مري چې په کوم هنر باندې په دې بانو مې مسافر بچی خبر له راځي کله په سوال د چا واده کله اختر له راځي خدایه زما د مسافر بچي به دا برخه وه چې پټې سترګې جوبل جوبل به خپل در له راځي او دغه متل د زمانو نه په پښتو کې شوی کاڼی چې ځي نو اکثر د یتیم سر له راځي په بله خاوره څوک ټوپک او توره نه راخلي خو هر یو ظالم د پښتنو وطن ته شر له راځي او تره زه خو دې جنون ته فکر وړی یم کله په سوات کې اوسي او کله پېښور له راځي آخري غزل به یارانو ته نوې ووامه چې زما د دومره محبت دغه اسره ډېره وه چې خپل احساس ته د مجرم کړم دا ګیله ډېره وه نور مې په عشق کې د فرهاد مقام ته مه رسوه بس که کلار شه کنه زړه دا یارانه ډېره وه خیر که په ژوند مې د راتلو نه انکاري شو جانان د مرګ په وخت یې د راتلو کړې واده ډېره وه او هسې په نه زړه یې ملګرو ځان سینګار کړلو خو د بل ډولۍ ته چې ختله نو خفه ډېره وه
او هسې عباس مو کړم گزار د ملکڼ د سره زما وجلو د سوات د سیند چپه ډېره وه او تر د دنیا نور خپلولی څه کوم چې ستا د غم سره اشنا شوم دا رشته ډېره